Start, sir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زمانو ڈاکٹر عنایت الرحمن دے از ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر لوور ہیلتھ سینٹر کرم کارکو زمانن دے کرم غیرت مندو عوامونا خویندو میندونا سیاسی ورکرانونا میڈیا ملگرونا اور سونا سوشل میڈیا ایکٹیویسٹیا ہونا دا خواست دے چھے راروان کمپین با انشاءاللہ تعالیٰ 21 ستمبر نے شروع کی گی اور پدے کمپین کی دا دے ٹھولو سٹیک ہولڈر ہیلپ و مدد و تعاون مونگ تا پکار دے جمون با دا خواستی دا والدینونا خویندونا میندونا اور سونا ایکٹیویسٹ کی چھے دے کمپین دوران کے خپل معشومان سمر دی دا پینزا کالونا کم آغا ٹھول دا پولیو ویکسین دا پارا ویکسینیٹ کی خواست بداوی چې خپل ماشومان خپل کورونو کې وساته او کله چې د پولیو ټیم راځي هغه سره تعاون کوي خپل ماشومان رو باسه هغه ویکسینیټ کوي او د پولیو چې کومه بیماری دا چې لا علاج بیماری دا او واحد علاج دا ویکسین دی د دې بیماری نه خپل بچیان بچ کړي او د ټول عمر معذورۍ نه بچ کړي دین علاوه زما به دا خواسي چې زه پلان جوړوم چې زموږ کم ټیمونه دي هغه به اگر علاقو تزلے گم چرتا چی نور دلسو بیمارو کم ٹکی دی او اگر کم زوری دی اگر ٹکی معشومانو تا ندی شوی انشاءاللہ استاسو کلو تبا ٹیمون رازی تاون درخواست دے چی تاسو خپل معشومان پا داغا ورز باندے دلسو موزی بیمارو خلاف ہم ویکسینیٹ کئی او اگر تا ٹکی ہو کئی زما امید دے دنور کلا پشان با انشاءاللہ زمون سرا استاسو تاون او مدد ہوئی استاسو د تعاون او د مدد او وجہ دا چې الحمدللہ د 2012 نه تر نن ورځې پورې ضلع کرم د پولیو نه پریدا زموږ سره د پولیو کیس نشته اوس زموږ لپاره چیلنج دا دی چې موږ دا قائم وساتو اور زموږ سره چرته هم د پولیو کیس را نشي موږ په هر کمپین کې خپل ماشومان ویکسینیټ کوو ډیره مننه شکریہ